وزيرا خديرا سيزا چاتوي نه نشم کنه او تو خدام مخه ترالي داسه کارو کا ما ته ځان ډیر بد کاری د ته ویل نشم خو ته ویم واه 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 یو 500 روپیا په سلور میاشتو لکره باندې رانه کیه څنګه دې مغات کټ سړی مانه کرس غواړي خیر خو دې نو د کشرانو په مشدا د مشرانو په کشرانو حق نه نو دومره غټ غټ دم سړی او ځمانه کرس غواړي لکه خیر لکه ګوره کانو څنګه ته لنګ راکی کشر تمیز تاسو کشتنه زکه ستام را کشروم کنه ستانی کده لو بخي د بخلو خو نه دی خو خدای دی یو بخي اغه ما په هغه زمانه کې سلور روپیا ور کړی وی اوبه ته واپس مې شتي بیا کنه ته دمخه سړی ما نه دی راکړي او نه دی راکړي سره د پیسو لاړو قبر ته نه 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 دا کې دین شي مانی کډر خ سړیو کو بھائی دا بس خ سړیو تم سب بس سړی نه اخا یو 400 خوراک کنه 400 ما سره کم دي د ما سره پیسې نشته دي ګوره خ ته پته د میټرو کار سر خوله دی اوس نو څوک میټر ریورس کوي نه څوک مخ کې کوي اغه غم مونکر روان دي غم نن د غم د لاس اوس هغه اغه 2.5 کیلو چرګان خوري دی یو ټیمو او بل دا خبره ده چې هغه بیا زینه کوړتا تاسو غم دی په دې هم پوي کړه یو غم دی نو زمون ماما زما د خزه سکب ماما زبیا شن کو ماما زبیا هر ته ټینګ شو ما خوراکي دي چی خوراکي سکه ما په مخه ولي او او یو خبره ختم نه چې بس ته نه راکې پیسې پیسې ها پیسې یار ما سره نشته نشم نو زه سوکم مو کنه دا دغه کنه خلنګ در کوم د سګ قدرت وای زو سوکم سس شو روکم چې زماله سره پیسې راځي ما منی کنه ما ته ګور نه پوزیشن ته مو ګوره تم مزدار کو کپړو ته ګوره بوټان ته ګوره کباړ کا شو روکم ما منی د کم کباړ کباړ نو خو ته ته خو نه ما ته که زبو اس کباړ خرڅوم ته ته زما دې ترانسلټی ته ګوره ترانسل ما ته ګوره کنه ما کباړ کې کباړ کار کوم بوټان ته ګوره کپړو ته ګوره مانه بده سکرس پی سی وګدک تا کبال کار نه کولو کبال کار کو ز کبال کسمه پی سی ګټما نه چا چا ته خو وینه چې کبال شروع کو نه مړه دی کی سیدی او که خزه ته می پتو لګی دا لګی دی ورته هغه خو خیر دمر خاندانی نه ده خو ګوره زه خو خاندانی هم کنه خو د کلاشن کو ما د خاندان نه پتو نه لګی چې خو زه بهرال دا سی کارو کا خبر و اواز را تو خسنګ اواز به کوم لګا چپل والے ټیمال والے کبال کبال خرڅ کای پلار نکړي کبالیو تباشی دل تا کباڑ کم زے دے روشن کو ماما اے لتا با برباد کا وئی دا روشن کو دے چالا ہوئے لو روشن خلی تے میرا لو کنا کا چٹر ٹر ٹر کی کی تے سوئی راشن کو دازے گا دازے گا السلام علیکم وعلیکم دستا سلام دار تا والا حجی چې دا زما خورده دا سی و چې دا تعالی ما درکړې دا تا ناروتا چولې دا ناروتا دا ناری چرته وي ما روزانه ما بيزه تکي ته ناروتا وېچو دا دا جی غوسه نا کده خپل غوسه کم کړې دا لکه دې له تاسو روټه سه خوراک سه پراټې سالو اغاني کته شی وبپس کې کلاجر کو ما ماکینا زنه پو یو یو خو په داسې ټیم کې زما ټلیفون راځي دا څالو دی دا خزو نه دی ستاله دی ټلیفون به خو بس امين کې السلام علیکم جی زه خپل سکه ما مار روشن کو کلاشن کو ما ما سره ولرم سو کو د کم زینا السلام علیکم زیاره چار صدین خبر کومه اله دا خو م مورجان بی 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 څنګه وې ما دا خپل دا تاوایا ویم یریګه ما بس سلامو دی مسافر زامونو تکومه زمو زما له طرفه ټول سټېشن سلامونه قبول کړي خو هم د خپل کلی سبب وکړه او بیا دا سلیما زه ستا مور يم کنه نو ته د راشن کوپ نه وړي یاره ګټه ما ته دوه وایا نو بیبی زار چې د دا خبر نه بیبی ته چې ما سره نس دی مې زه بدن ته راځو چې د پتې خبره دی وکا دا سی وی بیبی سو نه د راشن کوپ مامانم ورېګه ورېګه
آفرین شاو پتا شسی پت میں کہ ترو رے آو نا زبا رازی تا تا دا سکاری تا پاس راشن کو پرا والی والی امور ایشتاری نس راشن کو والی زما بی بی نیشتا تا نا نستا دا بی بی نظار شم لگا آغای خوز اما سی پتو نو اوه اوه ولی نا ولی نا مور دا کنا پویگی نا والی کنا مور خبری ووری خوا بی بی نا چرا خوارزی کارتا رازی راتش تو راروانی راستی دی راز غلی نوالی تا لاز کسی شاپر ماپر نسی دا پروتو روری ما زمان راضی نی نیولی دیتی تو آخر آوازی یا نه کانا گورا مورش آپری خطول را نپالار کیو گردی دی پالا خا پالا را که ادم نگردی دی کو دل تا خود زمان پزی بانی راست مشر تو کی کرد مشر مشر پر راضی ولی داغ مور مرد است او وای داو گورا نداست خو ما کا و کانا نکد دمور بیبی ترا کنا ٹیلیفون نو دخو لگے لگے اورم چی سیپات کئی آو کا کانزل راتا کئی حالو موری زیا یاری گا تینا ما ہاں نیاری گو ما تی تو دوا کا وستا دوا یا دیوئی کتے ما یاری گا بیبی موبائل دا ڈیج ما ما نری چا دا کلاشن کو ما ما سر دے زیا خدا آغا ساری دی آو دا آقا تا ویما که بس داسه چرو که تلار شده خوردی داری سا خکول خکول رولان آقا بیم خوری اتا بیم خوری زمان زیتا کبار تا که این رو تر آقا دیل تر اقف تراتی شو گولو رزی پیداری کم تا شروع کنی نه نو گورا که نموری دا غل تا خوتو ناجیزا که گورا اوس مونگ طول عمر خوی زیموار نیو دو تا چی مونگ پا دوله که کینو لغتا کتا بہت سا کٹا کرتا ہوا منا ولی نو ما پولایو دیش منو بازا آو دو تی ندا شے جو ولی تی می خوی چی دیش منوی می خوی چی دیش منوی می خوی چی دیش منوی آخو دا سی تا کاتو رو آقا کارا خود تی کسی نشوا لابتا که آقا بدا کم کم کریمان بندن کریمی بدا رو رو لما خیلی تسی ما و تا بندن کریمم رو ریو دا خلا دے مادا جی تازر باز بھات کے گورا ماں دا سپین والے خوپا خوراک ندے دا خودا بڑھ دا انہی لاندے ناستے ہی ٹولا اور از ملکا سوری تا ناستے کچھے کوراکی نماز باکر دے ورشے دا پاہنکے ورشے دار اور ورشے دار اور زماز میری خیر تکی ہو چاہ اندہ بیارانے شیل جال چاورتے ہیں چاہ غرش پیور تو تلو دا کوری اوز غلبا خیر تا چرتا کینو لینے بی بی خیر تا کوئی زو کینو لینے پردے جامی گھنڈا ما دار زو کو مال امور پا جہیز گرا کری دی ما خوصا پراس کیا رو گھنڈے رو میلی دینا خوش بورا نو گورا نو تا گورا تا ننو کتا کن بی بی ہفتے پا ہفتے بس گورا جی در تک گاری تا مال را کری جی دا تشپانے ہڈ حرام تشپانه خودتی میشه مرگ کوره دسته کتم ندر آغا دی دار سر آغا دی ولی ندر آغا دی دا گوره نه دا پرسه دا بالخ دیتا و گوره دی بالخ تا و گوره دا عرص و لما کلی دی دا سه کلم دا دی مور مخته چلو دا گا گوره زما دلاسه تا سنگ سپینه شوین که شوین بیبی سپینه جرده شما توره شما اینه گونه دی زم که کاشن کوب تراس کنیش دی روز خط که ورطا ویلاله سه خلق چه خوارزی کردین و خلق چرتا که ایلی مالتی سیوانه نو دی بطش تور راشی ناس پیدا ما غزیر خیلی خیران تو که ننو بیلتی دا روانه دا کنه بیلتی دا روان دری ترکونه می لوت کنی دی روان دی زمان سر لوت غاله وزو دا غلطه ناس پنه بیلتی دا بریتو هم بیلتی دا تور گردو دری ترکونه می روان دی را پسی در دو زو دکو ادا قاست ایس پیشتری زمان از لیسین یه خشتا کاری خوری و اسکتی مچوری خشتا جانی یه مچوری خوری غش پتا ولی نه بی بی تا تا بدازی ولی نه خشتا کاری زمان دلات پراتی چی خوری هڑ هرام بی بی مالا بلا خزو گورا صدیوه راشا راشا بی خدمت دا پارا یادوم دا خدمت دا پارا تا سر بزیق بند کرو بی بی بند کرو تیلیپون کار او یاری دا بلکل دا مور دا جانم نیریگی خوزو دے مور تا دیو گورو ڈھیر تا دا لگ داغا نا شو تاثر بس بات کے گورو ماما تالا سے ضرورت ہے بندو بس کون خواہ ہاں بندو بس آوا دیکھو گورو زمان شالے کرنے ماما ضروری کارو نہیں روک ساتھ دیکھو اوپو دیو اس کرے ماما خبردار بارام کینا بارام کینا دا سی زغل نا دے دا ما دا خورزی کور دے آزا خود سر سالے نے یا خز بیا چرتا
جی تو زڑے وے نو زبا دا پر دے جامی ماما میراث گنڈن مولا تا مرگا جی مرگا کلاشن کو ماما چی دے دن جواندے لانڈ جی گول چلتا لالتا بے غماشا بے غماشا دے وما نخوازیم نا دا ما دا بادرے نخ خبر دے ٹولی کسی اوری دی لی کلاشن کو ماما دا دی پا خبرو پاسے مازا مانا دا بلے کیسا نا نزاد تے دا خوچی تری دی خوچی تری دا ما خوار دے دے تو سو گورا نہ موٹے لپو نے راگو نہ دے ماں تاز مریشو تا بزو تو سی کما چی یاد بز آتے تا تلا پتہ نہ دا دا بختور اکراشن کوپ ماما راگلے دے دسی بدی کما کنا چی سنگا سے دا پیڑا تاہوم راو تاہوم پتا بز دسی سر گرزوم چی سنگا سے پتی پیڑی باندی سر گرزوم لگے ما تا تماشا گوا دا بکراشن کوپ ماما دوے ما چی تماشی سنم دے خرچ کری چاگا جیس را رکم دا ماما راگلے اگم دے گا ماما تڑی مجھے ویم خوار دے اور خدا سارا چیڑ میڑ نہ کہیا اور پا ماما دے روڑے چیڑ گئی ماما آقا کو ماں نسوا سی خیستہ چیئے ما آو شکر الحمدللہ اللہ دے خیستہ لرا اسی یو خبرہ میں کول اخپلو کی خوار دے ولی ماما زار چھا یو شل خبری کوا یو خبرہ ولی ماوی گورا دا عمر پا ما باندیم تیری گی کنیا نو ماوی کدا سے نظر کی دے دا سے کنڈا رنڈا یا جینیم خدا کئی نو لکا پا مونگم لخیالو کدا وقت تیری گی بیا کنیا کنڈا ماوی کراشن کو ماما پس تا خبر بانیو پوچھے ہم پوئی نشو تیدا تا سوئی ویم سالورم مامی دل ویم چی پیدا کم کنیا سالورم مامی سلو رہا مامی ماما پا دی عمر کے خطالہ بس خالی شاہ پر درن لگی اے زمان مطلب دے اے چھتا دی قتل دے نا گورا خوار دے نا جید اما کاؤ کن ماما نا جید اما کاؤ زمان گون تزوان تا تا خوپتا دا روزانا را پسی لکا خلق ٹیلی فون نا کئی زخو شکل کے ٹول تا تا پتا دا پس راغل ٹیلی فون آو آو ولی نا ماما تو کراجن کو ماما ہے روب و دب دبن و لکدا سی چلو کا چی دا وقت تیری گی او چرتا یا وو گورا مالا خا کراشن کوپ ماما پا دی کلی کی کونڈے چرتا دی تو لے وعدہ کری دی اچھ دے نو تجھے وعدہ کہنو آقا پر روزے باوی مالا مکا یا پی روزی بدل ازا پاس پیگ مو کے پیزوان واچے آو یا آقا پلار خود دوی موعدو کی دا صرف زما حق دے ستا حق دے دسی چل دے کنا کراشن کوپ ماما تو کورتا سا کنا او زدہ روٹے پخو ما او